اسلامي امارات وای چې هله لارو چې پاکستان کې د نوي حکومت په جوړېدو سره به زمون غاړي کې هم خېشي. سلام ستړي مشای پام وکړی دا یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان اسلامي امارات هله خودلې چې په پاکستان کې د نوي حکومت په جوړېدو سره به د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې ښې او پراخې شي. د افغانستان اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد ملي ټلویزیون سره په مرکه کې ویلي دي چې افغانستان د پاکستان په ګډون د سیمې او نړۍ سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی. ښاغلي ذبیح الله مجاهد ټینګار کړی چې دا پاکستان نوی حکومت دی، دا کابل او اسلام آباد ترمنځ شته ستونزې هوارې کړې. نوموړی په دې اړه وایي چې افغانستان او پاکستان دوه ګاونډي هیوادونه دي. د نوي حکومت په رامنځته کېدو به دا دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا ښې شي، په ځانګړي ډول د سوداګرۍ په برخه کې چې زموږ اړتیا ده او ستونزو ته به دا حل لاره وموندل شي. د ګاونډیتوب اړیکې د دواړو خواوو لپاره مهمې دي. د پاکستان پارلمان د یکشنبې په ورځ مارچ دریمه شهباز شریف د 201 رایو په ترلاسه کولو د دغه هیواد صدراعظم په توګه وټاکه. شهباز شریف د مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز ګوند او یو شمېر نورو ګوندونو ګډ کاندید وو، او د هغه سیال د سنې اتحاد شورا نومند عمر ایوب خان و چې دوه نوې رایې ترلاسه کړې. د افغانستان اسلامي امارات او د پاکستان ترمنځ اړیکې په دې وروستیو میاشتو کې ډېرې ترینګلې وې. پاکستاني لوړپوړو پوځي او ملکي چارواکو په پرله پسې ډول ادعاوې کړې چې اسلامي امارت په افغانستان کې د دغه هیواد مخالفو وسلوالو ډلو په ځانګړي ډول د تخریک طالبان پاکستان ټي ټي پي ته خوندي پناه ځایونه برابر کړي دي، او دا وسلوال له هغه ځایه دننه په پاکستان کې پر امنیتي ځواکونو باندې بریدونه کوي. خو د افغانستان اسلامي امارت دا ادعاوې رد کړي دي او ویلي دي چې هیچا ته د دې اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د کوم بل هیواد پر خلاف وکاروي. د سیاسي چارو کارپوهان وایي چې د افغانستان په ګډون د ستراتیژیکو مسلو په تړاو به د پاکستان د نوي حکومت پریکړې تر ډیره د دغه هیواد پاوز تر اغیزې لاندې اوسي. د پېښور پوهنتون استاد او لیکوال سید عرفان اشرف وایي چې د پاکستان د پاوز سره د نواز شریف او آصف علي زرداري ښو اړیکو ته په کتنې به افغانستان سره د نوي ائتلافي حکومت اړیکو کې کوم بدلون رانه شي، او د پوز او حکومت هم هغه مختلط سیاست به پر مخ یوړل شي. د منځني ختیځ په انستیتیوت کې د افغانستان د چارو څېړونکی مروین وایي چې دا به مشکله وي چې ووایي چې د افغانستان په وړاندې د پاکستان د نوي حکومت سیاست کې بدلون راشي. د دغه کارپو په نظر د پاکستان امنیتي او بهرنۍ پالیسي په بشپړ ډول د دغه هیواد د پوز لخوا ترتیب کیږي.